پر رمضان کې لږ مهم کارونه موږ نهم ویډیو سبتو په دې لړۍ کې نهم ویډیو ده نهم ویډیو ردی موضوع هم ډېر مهم موجودا چې بيد موږ تاسو ته پر رمضان کې زده کو او عمل ور باندې کو هغه موضوع نه ده مګر د سشي موضوع ده د معاملات او تسفیه تسفیه د معاملات او تسفیه د رزيته مهمه موضوع موږ تاسو خوش ماشالله په تراوکه په ختمونو کې او په مزونو کې تکړیو روزي هم مسلمانانه نيسي خو چې پاتي راغلی یو متاسفانه په دقه کې پاتي راغلی یو صحیح څه چې پاتي راغلی یو او چې ناکام وي او چې خراب شویو نو په دغه موضوع کې خراب شوی ماشالله خلک وبيني خ خلک دي پوي خلک دي تقوا دار دي عبادتونه په خپل وخت کې او جمعہ حمزی هم نور همخه کارونه کوي خو چې پیسې دې ورتور کړ کنه بس بیا نو په سیمنډي وها په پیسو کې پاتې پر دې حقونه خوري حرام مال خوري او چې تا خوده قرض ورکه کنه بس بیا په سیمنډي وانه لونهیبدیک دومر په سیمستر شي چې لاغه خپل هيګنې کول سرب بیا پخمان شي چې ول می دیخت سري ته دي انسان ته دي مسلمان ته قرض ورکړي بشبیر ډیر زیات خلک ونګه پیرامند را لګې او خپلون په دې ټوله نکېلې د دې څخه فهم دې ټوله نکې ژوند کو داسې خلک دي چې چاته پیسې ورکړي دي په غم ورسره پاتې ده اصلن ورسره د فکر هغه سره نشته چې دا پر دې حق ده او دا ورکول غواړي دا پر دې حق ده او دا ضمانتي د پیسې د بل چا جی د دې مسلمان دی راکړي ځینې خلک منکريږي ځینې خلک ور بندسترږي پټي ځینې خلک قربان ځان ناګاره شي ځینې خلک بهاني کوي د خسره حیران شي لکه دا چې اصلا زمونږ استادو د دین یو برخه ني ولاس چې هغه ګوري دي ټولنه تکنه شخص ري خفقي او سره حق حیراني لکه د معاملات تسبيکول پر دای حق بلته ور کول لکه اصلا چې یو اسلامي او ديني موضوع نه وي حالدا چې تر عبادت او هم معاملات زمونږ استادو مهم دي صحیح وا ځکه عبادت د الله جل جلاله حق ده رجاء زکات او المنز حج دی الله جل جلاله حقوق دي کچې ته مونږه تاسو وکړو خو الله به په اجر راکې غریب مو آزاد شي خو کومونه کړل نو الله جل جلاله به اور باندې سزا راکې کې خوښ شین نو الله پرته ماف دا خپل حق صحیح و او الله جل جلاله مونږ ته بخنو کی جنت ته بلاشو خدای حق د معاملات او تسپیه او پردي حقوق صحیح و پردي حق پره د حق دا نه معاف کیدون کیده پر د حق نه معاف کیدون کیده تاسو ته به تر معلومات صحیح شو اسلام کې د بلچا حقوق د بلچا پیسې دا نه معاف کیږي نو دا واضح خبره شو چې ډیر زیات مهم دي د معاملاتو تصفیه زموږ استادو په دین کې زموږ استادو په اسلام کې ډیر زیات مهم دی راځي چې پر رمضان کې څو کال ان شاء الله د زده کو او د خپل معاملات تصفیه کو په دې کې زما ستاسو د رې مهم خبرې کول غواړم او لرنی مهمه خبره ده چې نبی عليه الصلاة والسلام فرمایي کل المسلم علی المسلم حرام د مسلمان هر څه په بل مسلمان باندې حرام دي یو مسلمان ته د بل مسلمان هر یو شی حرام ده څه شی په هیڅ وجه هم یو مسلمان ته جایز نه دي چې د بل مسلمان هغه که هر حق وی وي خوري نبی عليه الصلاة والسلام مثال ورکړي دمو هو دمه بل وماله دي مسلمان وجل حرام دي لك سرنگ وجل حرام دي دغا رقم دي مسلمان مال خوالل هم حرام دي لك سرنگ مال خوالل حرام دي دغا رقم دي ناموس تر پخو لانده كول یا غبي زتا كول یا ناموس تي صدمر سوال زرر سوال دقر قمغا هم حرام دي پیاو د لري د بل مسلمان پیسې خړل او په جب کې اچول او په منستر کې پټول یا ځان ناګار اچول یا بهاني کول دا ټول حرام دي او ناجائز دي لکه سرنګ چې د مسلمان وجل حرام دي د رقم دي مسلمان مال خړل حرام دي د تاسو ګره په مال کې یو افغانۍ 2021 لک نه راځي چې هر څومره وي که لګ وی او کډیر وی خو چې دا مسلمان مال در سرهو نبی علیه الصلوات والسلام فرمایي چې دا ټول په تاباندي حرام ده او د دې په تاسو حسابو کتاب کې اوس چې یو نفر یو نفر په دې خبره باندې پوي شي او په دې خبره باندې نبی علیه الصلوات والسلام د ایمان وی هغه اس وخت کې هم پر دې مال نخوري ته ته خدا الله باندې اسلام وی لې چې تا باندې د بل مسلمان مال وړل حرام دی بیا ته څنګه په همدې ستر کې پټه کله <سؤال> سره پیسې شته دی خو یوčas چې پیسې نه وي کنه او پردې قرض ور باندې وی یا بل چانه پیسې اخستی یا لامکړه پټی پټې کړی یا په بهانو تر ناخستی په چل ولې تر اخستی خو چې نه در سره چتکلک اراده عزم او قصد کړی وي چې دا پیسې کلماته لاست راشي زی ور کوم او کوشش هم کړی غل پاره خو مشکل نشته خدای چې تاسو رخي پیسې او بیا هم پردې مالن ورکه دا ښکارا دلیل ده چې ته ګوره ریختنی مؤمن نه دښتنه یې دښتنه مؤمن دښتنه مؤمن څوک ده دښتنه مؤمن هغه ده چې دای پر دی مال ته غل نه یې دښتنه مؤمن هغه ده چې په معاملات تو کې د پاک راشي دښتنه مؤمن دې ته وایي دښتنه مؤمن دې ته نوایي چې دای په منځ کې پروژې مخکوي د خوار سوک کې خو دښتنه مؤمن هغه ده چې داغه معاملات تسپیوي هغه حلال او حرام وو پیژني دا وای چې دا پیسې زموږ سره په جګ کې پرتی د زما دي او په دي جګ کې چې پردي دا غدي بل چا دي دا د پردي حق د د بل الله جل جلال جلاله هغه ته ورکړی دا ماته نه درکړی صحیح سو زموږ استادو ایمان چې معلومیږي ایمان د پکم جکې چې معلومیږي دا په پیسې کې معلومیږي زموږ استادو ایمان دا په ډالرو کې معلومیږي زموږ استادو ایمان دا په ټومنو کې په کلدارو کې په افغانېو کې په دې کې معلومیږي په ریالو کې معلومیږي څخه پردی مال بل چاته ورته سپارې او کې نه سپارې او که ځان دې پیغالې کړې و صحیح شو زمونږ استادو ایمان په جمعات کې نه معلوميږي زمونږ استادو ایمان د په کاروبار کې معلوميږي کي یو مسلمان پرختیا او په واقعیت سره په کاروبار کې ریښتینی وي دا واقعا د دلیل چې د مؤمن ده خو کې دلته حلال او حرام خپل حق او پردی حق نه پیژنند دا ښکاره دلیل دی په زړه کې ایمان نه دراغلی ځکه ته خو اسلام ښکاره ویلی دی کنه چې بل مسلمان مال او روړ د مند حرام ده او په دې اړه باندې به ته د قیامت پر ورځ باندې حساب کتاب کتاب او کتاب ورکه د قیامت پر ورځ باندې حساب او کتاب ورکه څنګه به ترا جګيږي او دیمن سترګي پټه څنګه راځي کېږي او وزن په غلای کېږي تپدې ښکارا دلیل دا چې ته په دې خبر باندې باور اوې ما ایمان نه لري د ایمان دې ضرورت نه د کټه شوې د دې خاطر باندې أي مسلمان نه د بلچا پیسې د بلچا مال دا پتا باندې د سه حرام ده لکه د یوه وینې ته ول چې سرګه پتا باندې حرام دي سې شو دا اولنی مهمه خبره دویمه مهمه خبره نبی عليه الصلاة والسلام یوز للسحابهون دا مهم سوال کړو وخت نه درنه کړو سحابه فرمایو نبی عليه الصلاة والسلام مونته ا ده پختنه لمون نوکړه اتدرون من للمفلس آیته سو پویږي چې خوار سوکده صحیح شو کنه خوار چې تاسو چاته وایي صحابه کرام جواب ورکوي مونږه هغه چاته خوار وایي چې هغه سره پیسې نوي پیسې نوي صحیح شو غریب وی پیسې نشته سره غریب وی بیچاره وی مونږه غته څنګه خوار تو وایي خوار زار صحیح شو کنه نبي عليه الصلاه والسلام نانا نانا حقيقي مفلس حقيقي خور انسان حقيقي ذلیل انسان هغه ده چې د قامت پورز بندي راشي را غې سړی را رسولمان ده ماشا الله چې ګوري له دره منځونه را روان دي او ور سره روزي را روان دي پښون کې زکاتونه ور کړی وي ها ماشا الله دا ټول خ کارونه دي دا نظام سره راوړل خو بل طرف ته سکړي وي بل طرف ته پر دای حق ور باندې پاتیدا پر دای حق پردای حق دا نه دا, دا, دا ور کړی په دم باندې دخلکو پیسې پاتې دي د قرضارو پیسې خور کولې شي قرض ور کولې شو خو نه دا ور کړی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي پر دم باندې پردای حق پاتې ده نو هغه د چا حق چې ور باندې پاتې ده هغه برازي اولدنه به دا زکاتونه اخلي رازي به اولدنه به دا منزونه اخلي رازي به اولدنه به دا شې اخلي دا روزي چې دني ولي دي دا عبادتونه چې دکړي ثوابونه دا به دنه اخلي کله قیامت پر از باندې خو الټر ډالر نه چلی کینه الټر ډالر نه چلی الټر افغاني نه چلی صحیح و الټر نور پیسې تلا سر 3000 5000 هیڅ هم نه چلی ته مجبور یې چې د 10 ډالر په مقابل کې څه ش ورکې نه کې عبادتونه ورکې ته مجبور یې چې نه کې عمل ورکې د خپل عمل تاسو را د کړ الټر تا خو تاسو بل څه نشته نیک عملونه دا <تصحيح> به ته مجبوري <تصحيح> چې هغه ته به ورکه نو دبي <تصحيح> عليه الصلوات والسلام فرمای چې د خلق مالک خلل نه په دې مقابل کې ودی هغه نیک عملونه هغه ته ورکی تاسو یو خبره شې دا نیک عملونه څنګه شو دا ختم شو ختم شو نیک عمل نور نشته ور سره ال تدخل کوره مالي نور پیسې پاتې دي نو سبا کېږي هغه خلق ګناهونه کوي دا ګناهونه په دم باندې ورواچوي دا غادي حلال بل دي حلال خو نشته اکل هم دا وای منطق هم دا وای اسلام هم دا وای او د غصه ګناہوں په پتا باندې چولکی ګناہوں د باندې واچول نبی علیه الصلاة والسلام فرمای چې اخیری د انجام څه شې شو اخیری چیرته لاړ اخر کې به د چیرته زی اور ته بزي جهنم ته بزي دوزخ الله جل جلاله د موږ تاسو ته نه یاد راکړي پیسې د باندې پاتې وي پر د حق د باندې پاتیو اخیری انجام د چیرته شو لاړ جهنم ته ورسېږي دومره حساسه او مهمه خبره تاسو ته به تر معلوماته چې په اسلام کې شهید څومره لوی مقام لري خو حتی سبحان الله شهید ته هم دغه پردې حق دغه پیسې دا, دا نه معاف کیږي لوفر للشهید کل ذنب باثار با کیږي چې شهید ته ټول ګناهونه معاف کیږي خدای حق د پردې حق ګونه نه معاف کیږي سره د لوی مقام بیا هم دغه پردې حق پاتې نو اړم مسلمانانه ته وړي چې د قیامت پرز ټول عملونه دي برباد شي کته وړي چې د غروژې لا څورکی منزون الله څورکی کوم استغفار او تلاوتونه او خیریه کارونه چې کړی کته وړي چې د ټول لا څورکی نو بس بیا صحیده نور هم دا جیب خلکونی س ګوره چې پر دې حق ورنک نور هم ځان غلک نور هم ځان پټ گئی و نور هم ځان به پرواک بس صحیده د قیامت پرز باندې بخالي لاس ولاړي به زمونغه خو فقط بیان او تاسو ته وځاحته نور تاسو خپل کار چې اخرت د جوړولو غواړي او که اخرت تی بربادولو وایي اخر نه مهمه کار په دې باب کې هغه دا چې د دغه معاملات او د دغه پردي حق لوجنه دا پردي حق په موږ تاسو پاتوي د دغه وجنه زمونغه استاد سو سکی زمونغه استاد سو عبادتونه زمونغه استاد سو دعاګانی دا به کیفیته کیږي د دې فقته یوازې ظاهري دانچا پاتکی ظاهري دانچا صحیح شو د دې فقته یوازې ظاهري دانچا پاتکی لکه تاسو به چیرته روبوټ لیدلې وي تاسو به چیرته یو مجسمه لیدلې وي چې فقته اډو کو نه جوړ شوی نور هیڅ هم ني نه پکی روح وي او نه پږي حرکت وي او نه پږي انرژي وي هیڅ هم نشته صحیح شو دانچا به مولیدلې چیرته بوت به مولیدلې چیرته چې چې تمنګو تاسو باندې پر دې حق پاتې وي نو زمنګو استاد چې څومره عبادتونه دي عربي کیفیت ته دي بي ارزښت دي او بي معناتي صفايدلري چې ته الله ته د لاسونو ذکرې چې الله ته ماته حلال رزق راک بل طرف ته د باندې د خلکو حق پاتل بل طرف ته تاسو زور خپل ځان حرام خور کړې بل طرف ته تاسو خپل لاس باندې حرام خوري بل الله نه غواړي چې الله ماته حلال رزق راک ته کوم منتقد کوم عقل څای شو ځان ته مسلمان وای خو خخره پر دای حق په اخرت ایمان نشته د پیغمبر علیه الصلاة و السلام په د خبرو د ایمان نشته کسانګه هغه د قیامت ورځ خو هم خاره روانه او ته خپه د ایماند یقیني چې دا طول عملونه به زمما برته د حق له وزنه ختميږي سای شو لکه څنګه چې مالګه ابو سره ختميږي دغه رقم به زمما دغه طول عملونه ختم شي خال لاس خو ارزرب ولاړی بیا هم ته پردای حق نه ورکی دا په دې معنی نه چې تا په دې خبرو باندې باور او یقین نشته دا ایمان دی ذلت نه د کټه شوی چې کټه شوی وي نن دی والله کړه بلچا حق وړلې وي خو چې پردای حق خوري دا مال الله جل جلاله هغه ته ورکړي تاسو نه درکړي نو ته ولی دا الله جل جلاله په تقسیم باندې بیا اعتراض کی ته ولی دا الله جل جلاله په تقسیم باندې خفه کیږي خو تاسو الله جل جلاله مال درکړي روزي درکړي تخبل کوشش کوا هله ک زله کوا ان شاء الله تقدر الله جل جلاله لا غنهم زیات مالدار ګورئ موږ زموږ تاسو ته په منځ کې یو خبره مشهور ده وای پردای حق مونږ پیسې نزی سې شو کنه پردای حق پردای حق مونږ پیسې دا ډیره مهمه او ښه خبره ده مونږ پیسې نزی په خپل باندې تجربه کې فکر وکي چ څومره پردای حق خوري کنه او پردای حق مندي ځان غلې کې په مدر اندازه به تل ستونزول او جنجالونو لغمونو سره لاس وګري وانه خلاصې دای نشي دا ستاسو زده په دې دنیا کې په آخرت کې څه فکر کې په آخرت کې ولکوم او سزاګان سره بیا مقام وکړئ په دې دنیا کې چې پردای حق خوري او حرام خوري لاس وګري وانه به لمرزونو سره لا سوګریوان به غمون سره لا سوګریوان به جنجالون سره حتی په خپل کور کې نشي خلاصېدل لا سوګریوان به لغلو سره نور خلق به الله جل جلاله په تاسې مسلط کی چې دغه مال درنه په وته رقبند ویسي خو ته په هیګ نه نو پردای مال پردای حق پردای پیسې ګورمږو تاسو په سین نه په دې دنیا کې ژوند نه په اخرت دا هغه عاجل عذاب ده چې الله جل جلاله په موږ تاسوبند راولي او دی اخرت عذاب خو بیا ډیر سخت ده نبي عليه الصلاه قد درمه مهمه خبره کی نبی علیہ الصلاه والسلام فرمای و وي... یونا فرد دی غریب ده په بد حاله بیچاره ده الله جل جلاله تعالی سنجه کی چیا الله یا الله یا الله دعاګان کی خدای ته دعاګان یا الله جل جلاله هو ن اوس اصلن قبلینا څه یشوه الله جل جلاله هو الردوی هیڅ اهمیت ورته نور کی پکار خدا واچې دغه بیچاره د دې مظلوم انسان دعا الله قبل کړې وایښه ښه بیچاره د وضعیت خراب د غریب د پکار خدا دا چې بیت الله د دعا لا قبل کړې وای هو ولي الله نه قبلې ځکه نبی علیه الصلوات والسلام فرمایي مفهم دې حدیث سره چې د حرام خور د انسان د هر څه حرامونه راغلي دي دغه بچي چې تننن پر دې مال ور باندې خوري کنه په یاد ولره ولا کدا بچي استبات استات په دې دنیا کې هم په درد لګي او په آخرت کې او وی مجرم نه دی نه غو غناګار دی خو چې تی ورته راوړې ته غناګار دی دی بل چا په خاطر باندې ځان ته زخته مخه تا کوي مسلمان لا عقل نکار واخله عقل نکار واخل. مهمه خبره د ټول درس خلاصه اولندیز دا شو چې راځي 100 کال پر رمضان کې نو تاسو دا مهم کار وک او هغه دا چې د خپل معاملات تصفیه وک لکه څنګه چې د الله جل جلاله دا حکم منو چې روژنې سو راځي دا حکم هم ونو چې تاسو بردي مالو نمخري الله جل جلاله فرما يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل هي مو من أن تاسو ده بخبل منس كده أو بالمالو نبنارا واو بغلطة طريقة ما نمخري ده دي الله جل جلاله خبرة سنج من قد الله جل جلاله يو خبرة منو شيء روجوني سي بلا خبرة منو منزو كي بلا خبرة منو من خ كارونو كي برا مزان كي بات كارونا ما كوي خد دقة خبرة بيانمر ولا نمر م مې رېګ دا هغه لوی رب چې ته پیدا کړې هغه ته د خامخا روزي درکې په دې مې ورېګ چې پر دې مال باور کم بس نه مې مال به کم شي پیسې به کم شي دا د هغه مال د هغه ته الله ورکړي د بیرته او ته واپس کړه نر غونډې ورته واپس کړه تکرشه کلاک مسلمان شه هغه لوی رب چې ته پیدا کړې هغه ته روزي هم درکوي نو تشویش مکوئ او پر دې مالونه بیرته واپس کړي دغه مهم کار دی چې موږ او تاسو بیا تر رمضان کې زده کوس کال او د خلکو او خپل زمونږ د خلکو ترمنځ د کوم معاملاتو کې هر څومره معاملات وي کوشش وکي ان شاء الله چې هغه ټول تصفیه کړي د خپل لوی رب په خاطر مندي تصفیه کړي الله جل جلاله په دنیا او آخرت کې ان شاء الله هم عزت درکوي هم په خوشحالي درکوي او هم په پراخ رزق درکوي الله جل جلاله ويا والماتا په تاسو ته په دې خبرومندي د عمل کولو توفیق او نصیب کړي والسلام علیکم و رحمت الله